أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ام اس آفیس کې ام اس ورډ کلاس روان دی زمونږه په هغې کې په تیر شوي کلاس کې مونږ پریګراف ووي او مونږ د دې سارټ پورې کار کړی دی. نن به مونږ پریګراف مارک وایو. که چېرته کې زه ستاسو په مخ کې یو اپلیکیشن یا بل یو داسې څه فارمیټ جوړ کړم او تاسو دا سوچ کوئ چې یاره دا په څه طریقه باندې ولیکلی شوی، په دې کې د ټیب یا سپیس په کم ځای کې راغی یا انټر په کم ځای کې ورکړی شو. لکه فرض که زه لیکم ټو دی چیئرمین بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن سعید شریف سوات سبجیکٹ application for roll number slip respected sir, it is stated that I am a student of class 9. بهرحال داسې یو اپلیکیشن یا یو فارمیټ تیار شو. اوس به سټوډنټس دا سوچ کوي چې دا چیئرمین څنګه دی خوا راغلی دی او بیا دا سبجیکټ او داسې دا ایټ ایز ولې دومره دی پله دی، دا په څه طریقه باندې شوی دی. نو کله چې تاسو دا پریګراف مارک آن کړئ دې سره تاسو ته پته ولګي چې دې ځای کې یو پیر انټر دې ځای کې ورکړی شوی دی، یو پیر بیا هسې وچ په وچه خالي په دې ځای کې، بیا دې ځای کې ټیب دی، بیا دلته یو ټیب بل دی، بیا انټر دی، بیا سبجیکټ لیکلی شوی دی، یو ټیب ورکړی شوی دی، او بیا دا لاین دی، بیا انټر ورکړی شوی دی، بیا انټر، بیا دا ریسپیکټډ سر او بیا انټر ورکړی شوی دی او د انټر نه وروسته بیا ټیب ورکړی شوی دی. یعنې دا پریګراف مارک موږ ته دا ښیي چې په کوم ځای کې سپیس دا وړوکی غونته ډاټ چې تاسو ته ښکاري دا د سپیس په وجه دی، د سپیس نشاندهي کوي. دا نښه د انټر ده چې پریګراف چینج شوی دی، د پریګراف نښه ده، او دا د ټیب ده. دې باندې صرف موږ دا فارمیټس معلومو، او کله چې واپس تاسو دا پریګراف مارک چې دی دا آف کوئ نو دا به ختم شي. دغه شان په دې پسې ورپسې بیا راځي الاین ټیکسټ ټو لیفټ، یعنې شارټ کټ کې د دې د کنټرول ایل. که تاسو په لیفټ سایډ لیکل کوئ نو دا مینیو ده، دا آپشن دی، او د دې شارټ کټ کې زموږ سره کنټرول ایل ده. که په منځ باندې تاسو لیکل کوئ د هغې دپاره دا سینټر دی، که په لیفټ په رایټ سایډ لیکل کوئ د هغې دپاره دا کنټرول آر د شارټ کټ کې ده. او دغه شان زموږ سره جسټیفای دې له راځمه، خو د ټولو اول یو پریګراف لیکم لکه یا یو لاین لیکم چې خیبر کمپیوټر اینډ ووکیشنل کالج او لاندې بیا وازخیله سوال. دا لیکل دا ټایم په لیفټ سایډ باندې دی او لیفټ کلیک هم دی. که تاسو کنټرول ای ورکو دا به سنټر ته شي، که تاسو کنټرول آر ورکو دا به رایټ ته شي، که تاسو کنټرول ایل ورکو دا به لیفټ ته شي، یا دا زه به سره سنټر او دا رایټ او دا لیفټ و. دې ته جسټیفای وایي. د دې شارټ کټ کې کنټرول جے ده. جسټیفای څه دپاره دی چې کله موږ یو پریګراف لیکو او هغه پریګراف کې که تاسو لږ فکر وکئ دا سر چې کوم دی دا لیفټ سایډ چې دی نو دا خو یو شانتي دی لاینونه، خو اخري چې کوم وي نو هغه بیا په هغې کې لڼ اوږدی څه لاینونه اوږدی څه لڼي، نو هغې دپاره بیا موږ کنټرول جے استعمالو، جسټیفای چې ورته ویلی کېږي. لکه تاسو اوس وګورئ په دې دا یو پریګراف ما ولیکو، دا د لاین د سټارټ چې کوم دی دا بالکل سیده دي دا ټول لاینونه، خو په اینډ کې دا لاین لږ اوږد دی، دا لږ لنډ دی، دا د دې مقدار دی، دا ښه لنډ دی، دا بیا لږ وټي د دې نه اوږد دی او د دې نه لنډ دی، داسې ټایپ. نو کله چې دا لیکل تاسو سلیکټ کړئ او کنټرول جے ورکئ نو دا سر او دا سر دا دواړه تر اینډ او سټارټ چې دي اینډ او سټارټ چې کوم دي دا به بالکل یو شانتي شي. دې ته موږ ویلی شو جسټیفای. بیا دې پسې ورپسې دا راځي لاین سپیسینګ، یعنی په دې لاینونو کې دا 1.0 دی، 1.15 1.5 او 2.0 او 2.5 او 3.0 دا داسې د لاینونو په منځ کې دا سپیسینګ پیدا کوي. خو د شارټ کټ کې د دې زموږ سره د کنټرول 2
کنټرول 1 کنټرول پایپ ګوره 1 2 پایپ کنټرول به ونیولې کنټرول 1 کنټرول 2 کنټرول پایپ دې سره چې دی نو دا لاین سپیسینګ چې دی دا کمیږي او سیوا کېږي. ورپسې زموږ سره یو اپشن راځي شیډینګ. شیډینګ څه ته ویل کېږي؟ تاسو لکه فرض که زه یو پیپر جوړوم داسې کې ما راوستو پارټ A او لاندې مې فار ایگزامپل یو پیپر چې دی هغه دغه پارټ A سوالات چې دی هغه ما ولیکل. اوس دغه شانتي بل زه راولمه پارټ B راولمه او د پارټ B سوالات چې کوم دي نو هغه مې هم ولیکل. اوس زه لږ شانتي د دې له شیډز ورکوم زه یم چې دا لکټې دا وي مخامخ وي نو هایلایټ وي نو د هغې دپاره زه دې له قسم شیډز ورکولی شم. بلیک شیډ به تاسو اکثر ډېر استعمالي نه په دې پیپرو کې یا په دې نوټسو کې شیډ بس دې دپاره وي. او دغه شانتي بارډر چې کوم دي که یو پریګراف چې دی د هغې نه موږ بارډر ته ووو لکه اوس فرض که دا شو دا دوه پریګرافس دي نو باټم د ویخ بارډر ټاپ د بره سر د لیفټ سایډ بارډر د رایټ سایډ بارډر آل بارډر مین چې د هر پریګراف په منځ کې به بارډر وي انسایډ مین دننه صرف بارډر او نو بارډر چې دی هغه به د سر اړو بیا بارډر نه نو دا زموږ سره کمپلیټ پریګراف چې دی دا کمپلیټ شو. اوس موږ راځو دې سټایلز له. په سټایل کې یاد ساتئ ټولو اولنی اپشن راځي نارمل. دا نارمل چې دی څه کوي؟ کله چې هم موږ یو لاین ولیکو لکه فرض که پرنسپل بیا انټر ورکم GHSS واضح خیله بیا انټر ورکم سواد KPK نو د دې لاینونو په منځ کې د دې انټر په وجه باندې باقاعده سپیس راځي. نو که چېرته کېدا زه دغه شان سلیکټ کم او نو سپیس کلیک کم نو دا به څه شي دا به د یو بل نه هغه سپیس چې په منځ کې دی نو به ختم شي. نو په نارمل باندې به سپیس جوړېږي خو په نو سپیس باندې چې دی نو هغه به سپیس ختمیږي. ا دې پسې راځي هیډینګ 1 نو هیډینګ 1 دې دپاره چې موږ چېرته کیسه ټاپک ورکوو نو هغې دپاره هیډینګ 1 استعمالېږي. لکه زه اوس لیکمه په کمیونیکیشن باندې په ډیټا څه ته وایي واټ از ډیټا نو یو ټاپک ورکوم نو داسې را هیډینګ 1 به کلیک کړم اټومیټیک یو ټاپک په عدله کې موږ ته دغه شي فار ایگزامپل واټ از ډیټا. کله چې زه انټر بټن پریس کړم نو نور لیکل به اټومیټیکلی واړه شي نارمل وشي د دې انټر په وجه باندې. خو که ستاسو دا واټ از ډیټا دا سټایل خوښ نه وي نو تاسو دلته چینج سټایل کلیک کړئ سټایل سیټ په دې کې قسم سټایلز دي یو پکې خوښ کوي هر یو شي لکه فرض که ماډرن خو په دې ماډرن دا کلر مې نه دی خوښ نو بیا به دلته کې زه په کلرونو کې یو بل کلر خوښ کړم او که پانټس وله نه خوښ د لیکایي دا کوم سټایل چې دی هغه بیا د دې ځایونو نه چینج کېږي. نو په دې باندې پریکټس وکړئ که کوم سټوډنټ ته پکې بیا څه مسله وه انشاءالله تاسو بیا کوېسچن کولی شئ.